دوهم کناډا ته سفر د کډوالو نړیوال سازمان یعنی آی او ایم بتاسته تاسو ته تاس د سفر توضیحات درکړي د عادي خبره دا, خبر دا چې تاسو ممکن د سفر څخه څورځه مخکي د خپل سفر ټول معلومات ونه لرئ کناډا ته سفر ممکن وګد او ستړې کون کې وي دا د سفر لپاره معمول خبره ده چې ډیر ساتونه یا حتی څورځه وخت ونیسی دلارې په وګړو کې وا د دا هوائي ډګر ډېر طرزالعملونه نشتون ولري چې تاسو باید تعقیب کړئ تاسو ممکن لدې مرحلو څخه ډېر زلاتیر شي په ځنګړې توګه که تاسو له یو څخه زیات الوتنې ولري لومړی مرحله هوائي ډګر تلاړ شي دوهم مرحله د دې په څیر د IOM کچوړه تر لاسکړي دا کچوړه د خپل ټول سفر په جرییان کې د لیدور او خواندی وساتای دریمه مرحله د خپل الوتنی لپاره د هوایی کرښې چیک غرفه ته لاړ شي د هوایی کرښې کارمندان و تاسو ته تاسو د بورډینګ پاسونه او د سامان سب ټول ټیکټونه درکړي خپل چیک شوی ته کی د وزن پر ماشين ځای پ ځای کړی ترڅو وزن او ټæg یعنی ټیکټ نخلاول شي څښي وي توکي به د هوایي ډګر لکارمندانو سره پاتې شي او روستبا په الوتکه کې بار شي یوازې خپل لاسې کڅوړه او شخصي توکي له ځانه سره وساتئ هم په هوایي ډګر کې او هم په الوتکه کې یا په ترانزټ کې دا مهمه ده چې تاسو کورنئ یو ځای پاتې شي او خپل ماشومان او تپامو کړی څلورم مرحله د دا هوایي ډګر د دا امنیت له پوښتنې تر شي د دا هوائي دګر سیستم ته تا پکا ته تاسو ورتیا لری په دروازه کې او یاد چيک ان په وخت کې د امنيتي پوسټو لاري لار شي تاسو اړياس چیزان او خپل سامان لسکینر څخه تیر کړي د امنيتي افسرانو لار هوونی تعقیب کړي څوک چې تاسو او تاسو کتسوري ګوري او د خطرناکو ټوک په لټه کې دي یو افسر کې د شي چې تاسو د خطرناکو ټوک د منډلو په موخه لمس کړي پینځمه مرحله د وټل ټول طرزالعملونه بشپړ کړی په دې کې ممکنه له هوا څخه د وټل پر مهال د تفتیش لپاره دولتي چارواکی تاسو اسناد چمتو کول شامل وی شپګم مرحله په ال وټکه کې سپارشي د خپل بورډینګ دروازې د ځنګړی شمیرې د لیډول لپاره خپل ټیکټ چک کړئ دا هغه زیدې چې په وټکه کې ترسرهدو پوری با تاسو پکې انتظار کوی ټولو اعلاناتو ته په دقت سره غوګونې ساي تر څو په لوتن کې د بدلولونو یا ژوند دراماسته کېدو په صورت کې خبر اوسي وو او ممرهله لغپل الوتنی څخه خوند واخلې سرنګ چې دا معمول خبره ده چې سفر ډیر ساتونه یا حتی چورزي ونيسي نو دا زيني هغه فعالیتونه دي چې تاسو یې په لوته کې کولای شئ په لوتن کې د 13 لاري وګوري پاډه وخړی او ډیر مایعات وسخې ماشومان په خپلو سوقي بوخت او خاموش وساتای د ارتیا په صورت کې درمل واخلې لنور مسافر سره په نرم غږ خبرې وکړې تشنه وکړه وې او خوب وکړې او آرام وکړې د الوتنې د کارمندان لارښوونه تعقیب کړې تا سوبای د ولاتنی د الوتو او کیناستلو پر محل او کلاچی د سیټ کمربن نه خرو خانه شي د خپلې سوکې کمربن وتړی مهروانی وکړی دا هم په یاد ولري چې د الوتکه څخه د خوندې توپ تجهیزات لکه د ژوند جاکټونه استل غیر قانوني دي اتمه مرحله لیگد لهغه هوا څخه چې تاسو په ژوند کوي ممکن کَنادا ته مستقیم الوتنیشتون ونه لې تاسو ممکن خپل ورستی منځل ته رسیدو لپاره ليوڅه خصيات الوتنو ته ارتیا ولري د آی او ایم خو زخت عملیاتي کارمندان یا مسلکی کسان چې د آی او ایم له خوا ټاکل شوی ممکن تاسو سره په ترانزټ کې مرسته وکړي نهم مرحله کَنادا ته رسیدل لسم مرحله د دا هوایي ډګر مرسته تر لاس کړې په کناډا کې د دا هوایي ډګر د دا استقبال خدمات بس تاسو سره د کډوالۍ او ګمرکونو په اوګډو کې او همدارنګه تاسو ورستي منزل ته په سفر کولو کې مرسته وکړي دا تر لاس کړې چې تاسو ټول سامان او اسناد هر وخت تاسو سره وي د IOM کا څو ډا خاره وساتې ترڅو خلک تاسو ومومي یو لسمه مرحله د ننوتلو طرزالعملونه بشپړ کړې کَنادا ته پر رسیدو سره سمبه تاسو یو لنډه مرکه هم تیر کړی په هوایی دګر کې د کډوالۍ لافسر سره بیا واستاسو څخه وخوا وختل شي چې ځیني اسناد لاسلیک کړئ هغه اسناد چې تاسو یې کَنادا ته لرسیدو وروسته تر لاسا کوي خورا مهم دي دغه اسناد خوندې وساتئ کله چې دا پروسه بشپړه شي تاسو به په کَنادا کې د ژوند کولو له حق سره دایمي اوسېدون کې شئ لدي خو زيدون کې کمر بند سخه خپل چیک شوی سامان تر لاس کړی دا تر لاس کړی چې هغه بکس چې تاسو یې اخلي تاسو دي کانادا تا تاسو د سفر په اړه نېکي هېلې